Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Rafiullah, your science teacher from BCA School and College. I hope you will be fine and good. Dear students, in previous lecture we have studied the question number 3, part 1, 2 and 3. So in today's lecture we are going to further continue and write the question number 3, part 4 and 5. So let's begin. بچو دا هغه فارمیټ دی کوم چې تاسو ته بار بار مخکې نه ویلی شوی دی. تاسو به ډیټ چې دی دا خامخا لیکئ په پریکټیکل باندې. د هغې نه پس کوېسچن نه مخکې به یو لاین پرېږدئ، یو د کوېسچن نه پس بیا به انسر لیکئ. د انسر چې کله پوره شي د هغې نه پس به 3 لاینونه پرېږدئ. په 3 لاینونو کې په منځني لاین کې به تاسو سپریشن لاین ډرا کوئ او مرجن لاین چې دا به نه هېروئ. ټول نه مخکې به تاسو مرجن لاین ډرا کوئ. بل مین خبر ده چې تاسو بلیک پین چې د کوېسچن لپاره یوز کوئ او بلو پین چې دا به د انسر لپاره یوز کوئ. کلر پین چې هغه به نه یوز کوئ. Question number 4. Describe some animal organs. Some animal organs are heart, lungs, liver, eyes, etc. بچو تاسو ته کوېسچن کوي چې تاسو د animal organs چې دي څو animal organs چې دي هغه ډسکرایب کړئ، د هغې وضاحت وکړئ. نو موږ په هغې کې دا چې تاسو د لیدئ چې هارټ، لنګز، لیور، آیز and some others etc. مطلب چې نور هم دا چې دا د انیملز مختلف ارګنز دي، خو موږ به د دې نه صرف او صرف 3 ارګنز وایو او هغه به ډسکرایب کوو. ځکه چې دلته موږ ته تعداد نه دی منشن کړی چې تاسو څومره وکئ. تاسو یې سم مطلب دا چې تاسو څه ولیکئ کوټ. نو د هغې په بیس باندې موږ 3 ولیکو: لنګز، لیور او بل هارټ. Liver is the largest organ of the body. It has 2 lobes and lies on the right hand side of the abdominal cavity. Liver چې دی لیور په باره کې موږ الریډي خبرې کړې وې چې لیور څه ته ویل کېږي. لیور چې د باډي د ټولو لارجسټ ارګن دی او په دې کې 2 لوبز دي، یعنې د دې 2 طرفونه 2 سایډونه په هغې کې، او دا په کوم ځای کې موجود دي؟ رایټ هینډ سایډ اف د ابډومینل کیویټي. زموږ چې کوم د خېټې د ښی سایډ د ښي لاس طرف ته دا موجود دي. او د دې فنکشن څه دی؟ لیور هیلپس ټو کیپ بلډ ګلوکوز ایٹ د رایټ لیول. بلډ ګلوکوز چې دی په وینه کې چې کم ګلوکوز وي هغه ګلوکوز چې دی هغه دی په صحیح لیول باندې ساتي، یعنې چې څومره لیول باندې پکار وي. د دې نه زیات هم نه پرېږدي، د دې نه کم هم نه پرېږدي، بلکل دا رایټ لیول ته راولي. It also takes toxin out of the body and helps in digestion. بل په وینه کې چې کوم ټاکسین یعنې کوم زهریله شیزونه په وینه کې هغه شیزونه چې هغه د بدن نه بهر کوي او بل په ډایجیشن کې هیلپ کوي. ډایجیشن کې هیلپ د دې کې چې په دې کې یو قسم جوس جوړېږي چې هغې ته بایل ویلی کېږي. او هغه جوس چې دي هغه په سمال انټسټاین کې به د هغې نه قطره کېږي او د هغې په بیس باندې فوډس چې دي هغه بیا نرم کېږي او ابزارب کېږي. لنګز دویم ارګن چې دغه لنګز دی. there is a pair of lungs in the animal body. په animal body کې دغه چې دی لنګز د هغې یو پیر مطلب جوړه ده. 2 لنګز دي، یو طرف ته یو بل سایډ ته. the lungs and lip is a bit smaller than the lung on the right side. left side ته چې کوم لنګ دی هغه د رایټ سایډ د هغې نه لږ شان ورکوټی دی. lungs look pink and rubbery on the outside. او کلر چې دا موږ ویلو چې د کلر چې ربډي شان ښکاري او بل د کلر دی پینکي. lungs are protected by the rib cage. rib cage ویل کېږي کوم چې د بهر د هډوکو د لپاسنې چپ چې زموږ په دغه باندې کوم لپاسه دی په پټپوس باندې دی ته rib cage ویل کېږي. او دا rib cage چې ده د lungs protection کوي. the purpose of the lungs are to bring oxygen into the body and to remove carbon dioxide from the body. the lungs چې د main purpose څه دی؟ main purpose څه دی؟ دا دی چې زموږ بدن ته اکسیجن چې دی هغه دننه کوي او کاربن ډای اکساید چې دی هغه اوټ کوي. دا د لنګز مین فنکشن دی. دریم ارګن چې دی هغه دی هارټ. هارټ is a strong muscular organ that acts like a pump. هارټ چې دا یو مضبوط مسکولر ارګن دی. مسکولر ارګن دی چې په دې کې زیات مسلز چې هغه یوز شوي
او د دې دا د پمپ په شان کار کوي څنګه چې پمپ موږ استعمالو د اوبو دپاره اوبو خېجولو دپاره اوبو ټرانسپورټ کولو دپاره دغه شان هارټ چې دا هم د پمپ په شان کار کوي دا زموږ د بدن مختلفو حصو ته بلډ چې دی هغه پمپ کوي. It lies in the center of the chest cavity a little to the left. دا موجود په کوم ځای کې نو دا چست کیوټي یعنی سینه چې زموږ د سینې بالکل په منځ کې خو لږ معمولي شان ګچ سایډ دی. It is composed of nerve tissue, muscles tissue, blood tissue. په دې درې قسم ټیشوز نه جوړي نرف ټیشوز پکې مسلز ټیشوز پکې او نرف ټیشوز چې دي هغه کم چې د رګونو دي دغه دي مسلز ټیشوز چې دي کم چې د مومنټ لپاره کم ټیشوز مومنټ چې کوي حرکت کوي هغه دي او بلډ ټیشوز دا دي چې په دې کې د نه مین فنکشن د بلډ دی بلډ ټیشوز په دې کې الریډي موجود دي. It has four chambers دي څلور حصې. The upper two are called auricle and the lower two are called ventricles. په دې کې څلور حصې له پاسنۍ دوه چې دي هغې ته auricles ویل کېږي او لاندینۍ دوه چې دي هغې ته ventricles ویل کېږي. Walls are present between auricle and ventricles. د زړه چې کوم والونه دي هغه د auricle او ventricle په منځ کې موجود دي. The heart pumps the blood and blood vessels which transport it to all parts of the body. اوس د هارت کار څه دی مین فنکشن د هارت دا دی چې دا زموږ بدن ته بلډ چې دی هغه د بلډ ویسلز یعنې د رګونو په ذریعه باندې زموږ د بدن مختلفو حصو ته ټرانسپورټ کوي. Question number 5 دی write note on the following: nucleus, root system and digestive system. تاسو ته درې څیزونه درکړي درې ټاپکونه په دې باندې تاسو نوټ ولیکئ. Nucleus. It is the most important part of the both animal and plant cells. دا د ټولو نه امپورټنټ حصه ده د animal او plant cells. دا په cells کې دننه موجود دي. It is generally round or oval in shape. دا یا ګولي یا د انډې په شکل کې oval shape کې. In plant cell, it lies close to the cell membrane and in animal cell, it lies in the center of the cell. په پلانټ سیل کې دا کوم ځای کې موجود دي؟ په پلانټ سیل کې دا سیل ممبرین ته نږدې یعنې کوم چې بهرنی کور دی سیل ممبرین سیل وال نه لاندې سیل ممبرین په پلانټ سیل کې او د هغې نه خواته بیا نیوکلیس موجود دي او په انیمل سیلز کې چې دی دا بالکل په سنټر کې موجود دی په مینځ کې. نیوکلیس کنټرولز all the cell activities. سیل چې څومره هم اکټیویټیز دي دا نیوکلیس کنټرول کوي. It plays an important role in cell division. د دې بل مین فنکشن دا دی چې دا په سیل ډیویژن کې یو امپورټنټ رول چې دی امپورټنټ کار هغه ادا کوي. It is surrounded by a thin membrane called nuclear membrane او دا نیوکلیس چې د دې نه چاپیره یو نریشن پټي دغه پټ ته ویل کېږي نیوکلیر ممبرین. دویم چې دی روټ سیسټم in plants the roots and its branches form a root system. روټ سیسټم څه ته ویل کېږي چې کوم زیلې دي روټس او د هغې چې کوم واړه واړه برانچز دي دغې ته په جمع باندې روټ سیسټم ویل کېږي. روټ سیسټم آر پریزنټ انډر د ګراوند. روټ سیسټم موجود په کوم ځای کې نو دا موجود دي د ځمکې نه لاندې او روټ سیسټم چې دی په پلانټس کې نو په پلانټس کې چې کوم د ځمکې نه یعنې انډر ګراوند کوم حصه ده هغې ته ویل کېږي روټ سیسټم. روټس help the plant in fixing it in the ground. د دې مین فنکشن بل د فنکشن یو دا دی چې دوی د بوټه په ځمکه کې فکس کړی یعنې کلک کړی سیلۍ یا طوفان وغیره چې راځي نو دا په ځمکه کې مضبوطي او اوړي راوړي نه. روټس ابزورب and transport water and salt from the side. د دې بل فنکشن دا دی چې روټس د ځمکې نه واټر او سالټ یعنې اوبه او مالګه کم نیوټرینټس چې دي هغه د ځمکې نه ابزورب کوي او د plant مختلف حصو ته رسوي. Roots provide structural support for the plant and also serve as food storage. دریم فنکشن دا دی چې دا structural support ورکوي پلانټ ته یعنې د بوټي چې کوم شکل جوړ دی هغه د زیرو په ذریعه باندې جوړي او بل دا دی چې دا د فوډ سټوریج په ځای باندې هم کار کوي د بوټي لپاره خوراک چې دی هغه سټور کوي. دریم دی digestive system. Digestive system consists of mouth, food pipe, stomach, intestines. Intestines مطلب دلته جمع د intestines plural form دی نو intestines کې دواړه راځي small intestine and large intestine in liver او بل دغه لیور چې دا د digestive system parts دي یعنې خوله ده food pipe دی کوم ته چې esophagus ویل کېږي stomach ده او intestines دي دواړه او بل liver دی. The food which we eat has to be broken down into some tiny pieces small enough to pass into the bloods.
کله چې موږ خوراک وخورو نو دا خوراک په وړو حصو کې تقسیمیږي او د دې دپاره چې دا بلډ ته په اسانه باندې دننه کړی شي، یعنې دا ابزورب شي په صحیح طریقه باندې دا حل شي او بیا د هغې دغه شي ابزورب شي او بلډ ته لاړ شي. This breaking down of food is called digestion. دا کوم فوډ چې په وړو پیسز کې تقسیمیږي دې ته ویل کېږي digestion. And digestion take place in digestive system او digestion چې دی دا په digestive system کې کېږي. دا موږ دوه کوېسچنې وي د هغې درې پارټس موږ وي. اولنی کوېسچن چې دی هغې کې لیور، لنګس او هارټ درې په هغې باندې نوټ شو او دویم چې دی د هغې نیوکلیس دی، روټ سیسټم اینډ digestive system. So these are all about the exercise of unit number 1, question number 3, part 4 and 5. You have to memorize these two questions and also you have to write and understand these two questions. Question number 3, part 4 and 5. So this is enough for today. Thank you so much.